السلام علیکم، یہ ہے دادا الیون اور کبڈی الیون کا آج مقابلہ اور ان اسٹیڈیم میں تماشا ہی بہت جوش و خروش میں بیٹھے ہیں. اس وقت کبڈی الیون کا بیٹس مین عبید علی پچ پہ کڑا ہے، بالنگ کر رہے ہیں معز الدین. دادا الیون کا اور یہ شاٹ کھیلتے ہوئے کبڈی الیون کا بیٹس مین عبید شیر علی نے، اور یہ چار رنز. ویری نائس شاٹ عبید علی نے اس گیند کو لانگ لانگ کی طرف کھیلتے ہوئے، اور گیند جا رہی ہے باؤنڈری کی طرف، لیکن گیند فیلڈر نے رکایا اور یہ بہت خوبصورت تو رکیا. یہ ہے ہمارا اور یہ تو ادھر امپائر کا کوئی پتہ نہیں، لیکن آؤٹ تھا. اکبر والی ادھر ہی کھڑا ہے سامنے. سلام ساجد ساجد خان دا کم زے دے دا وارون دے ڈی جے پرمان بھائی روپان ہاشمی ڈیرا ڈیرا مننا ڈی جے پرمان، بہت بہت شکریہ روپانہ سنگ ہے روپانہ لے پروگرام چلو تب سما تب بس گورئی دا زمنگا ڈیر کلی کلی تماشا ہی ناستی دے تو گورئی ڈی جے پرمان ڈیرا ڈیرا مننا. سرپراز علی ڈیرا ڈیرا مننا. او دا سوک سوک دی دا یار دا وڑ بت پی جانی کنا سلمان ہن نہ دیرا گلے برچم والا محاذ دلی پرید دلی او مړه ډیر کسان یو، تا ته اوس کم کم کسان خیم زه پخپله یم، زه بی اولاد لري دي، کلیم دلی دي، نثار دلی دي. نو دا ایم پی اس ادر روان دی دغه نیشنل پارټی والا. بشیر الله خان ډیر ډیر مننه، بہت بہت شکریہ بشیر الله خان. په دې کې د کانډاو دا کم کا شو سرو ته د منډه چوي دا خاص کر د کانډاو مین سټا دا او دا ټول کانډاو یاندي ماشا الله سی بار کسان په کې سوق نشته. بیٹنگ ته بجې ټیم کې نثار ولاړ دی او پلټاس باله معمولی شان کراس کو او یو رن زې واغستو دا مخامخ را روان دی. ستاسو نوم دی لکا؟ ربی خان. برچم د ټیم دغه دی سلیکټر دی. لکه میخه میخه مه کېږه چکه ووه دغه کسان لایکونه راکوي وایي څنګه چلی سړی خو بال نه شي والی وه بال وه خدای دې میراد کا دنیا شے کسان نی سوک دے سوک پکی چارا ہوستے دے خوب لائے پروگرام چلی گی جی سوک چاپ گرا دنگل آگا پکی دے آو آو دا لالاز وے حق نیسار دے سلامونا جی دا کم زے دے دا وارونو دے بشیر اللہ خان کانڈاو وارونو مڑا خطا میں تیرا وڑوں گنا ہے اے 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 گھر کا جی گھر سے اور یہ اس گیند کو اٹھا کر کھیلا ہے اور چلو شو چوکرا
صبر وکنه لانه ده کینه واغست نثار اوټ اوټ ای نټ اوټ چکی چاو غری چکی هغه والی زم بدی غو یو قسم چا چا کلان بچ پتا کړو 125 سو پتا نه لګی دغه شان سدی دا وو کریالیس ڈی جے فرمان خان لکه ساجد په کانډاو کې خو نیٹ کار نه کوي الحمدلله وس ورید ډیر خسته کار شروع کړی دی دغه وجنه خو نن زه لایو رالم او مخکې به کار نه کولو خو اوس کار کوي واه واه جی دې خوشه کړه ته خو تختې دی دغه کانډاو دی ګوره ورته تھینک یو ڈیرا ڈیرا مننا اور یہ چار رنس الگ کدا سوم ور روان دے ہاں سلورم وہ خدا دی میرا ہاتھ کچ میرا چی سور گیم دے 8 نام گدی سی بیٹھ میں نا دے کھانا چی تب اور وتے ما ور وتا ما خوش زدا تو من بال میں کوتنا ڈی جے پرمان ڈیرا ڈیرا مننا بہت بہت شکریہ یار آئی لو یو کانڈا یارو پیے گی کم سے کی میسج لکھی آئی دے کم زہر ہے گلبالی آئی دے گلبالی دیکھا چل گئے کم زہر آئی دے ہاں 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 زاخا جیتا تو معلوم دے ہاں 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 بیٹنگ لے سما درا لما ہاں کم میسج ہو دا ونی سګه دغه شان ته خوشی کټه نه کی ښه کټه نه کی ګورې هغه خوشی ده چې کټه نه کی دغه مې توان دي اټ ټول وځي دا کرا کی ها ها هلي ویډیو شروع کړل دی ویډیو دی ها ساجے اس بجے پتہ لگی خبر کم نثار دے لالا زیا سلام علیکم مسیر اللہ دادا جگہ کلے رنگ سے زون دے کیسے تو مکہ مکہ لے ام بیا نے مکمل ختم شو او دا دا سوچ نہ کی الکے الکا ساجدہ